قدر منو سلامونه می واخلی په یو بل کلیوال توری کې په خوږی سوابی کې بیا په پیرته بانډا مانیره کې ناسمه یو طرف تر سره لور پلاس کې دی وای چې لور په لوټه نه تیره کیږي بل طرف ته لنده ده وړې وړې لندې به را سره ویتلو مرغول آشنا او بل طرف ته رمبه پروت دی زه چې په کوم ځای کې ناسمه دلته یو ارټ چلیږي غوی روان دی او د ګنګړي کړنګ هم زمونږه غوږونو ته د خوږې موسیقۍ رنګونه رابخي او بل طرف ته د اوبو شرړارې په خپله باندې انټي ډپریشنټ دی دوه کاکاګان ډېر محترمین را سره هم ناست دي حقیقت دا دی د ممتاز لالا هغه شعر که زمانه خطا کیږي نه چې ما نه بچي مې تپوس وکړو چې ټال څه ته وایي زه هله پوه شوم چې د ژبې زوال څه ته وایي دا رمبې دا لور دا لنده دا د میزري کټ دا ارټ بیا په دې کې چې دنده کم توکي دي دا هیرول رښتیا خبره دا ده یو لوی سکون بیلل دي یو لوی روحانیت بیلل دي او په تیره تیره څنګه چې موږ دا خبره کوو چې کدا زمونږ ارټ دی کدا زمونږ مخه ده کدا زمونږ د لور او اشر او جغ جغنډې دي دا زمونږ قلبه ده دا زمونږ ډولۍ ده د دې ټول مثال د کلتور د ډېر لوی دیوال دی د دینه یو غټه چې لري شي دا دیوال رنګیږي راغورځيږي دغه سره بیا قام ته زیان رسی به جبه د منځزي به جغرافیه زی به تاریخ زی او یو وخت به داسې راشي چې زبه دا کاکا نه پیژنم او دا کاکا ګل به مانه پیژني رښتې بو بیلو قام بو بیلو جبه بو بیلو وسایل بو بیلو او محکوم به پاتې شو نو هم په دې بنیاد باندې دغه ځایي کلتوري توکي راجوندې کولو د پاره زه یو هڅه کوم دا کاجی را سره ناست دی پارټ به خبره کوي او داسې د پوخانی دور خپل د ځواني قصې به کوي کاکا ګله دا راته وایا چې به ځوانان وای نو کله به دا ارټ شروع کېده د وبخور دا سلسلې او د هغه وخت رنګونه را سره لږ را شریک کوي او دا مونږ چې ځوانان وو او داسې مور پلار سره به رالو کپڑې مپړې به بدلې کړې او دا لوړ رامبې به هم راواغسته او غویې به هم وتاړه پارټ به او دې سره چې کوم دی نه ډیکرو لوټ کی به هغې لوټ کو به چل چال نه ورته دا خو اوس تجربې زیاتې شوې د اوس پنې پیدا شو هغه وخت کې به ډیکرو دا به د ډیکرو لوټ کیو غویې به په مزه مزه تاویده او موږ به اوبه کول کول او په سرو غرمو کې به ناستو او دا کپړې مپړې چې کمې وې دا به شلېدلې وې او دا لینډ دین چې کوم دی دا والې ما صحتونه به ښه وو ذهن به تازه وو او چاوي تاوي بنوي دي کنا دي خو به هم داسه لوی ور با بل کړو ها او پاغي کې با دا وګي راړل ور مانډل بچاغه به ګرمي دا ډاډي او تراړل ډاډي او غتراړل دا گاونډيانو لا با आवाज ورک او بس دا غینه به تاو شو غینه به ها دا وګي چې چل او بس هغه شملې به په شملو باندې ها جام نه به غړپ او غړپ په هته نو هغه یو دور کوچ په کې پراتو هاي هاي او بس هغه به ور سره خواړه مې خلنګا او غړې ډېر دینن به حلق زما غړ شي دا ډېرې مودې سپور دی برسه وي ها په پیرته باندې کې کور دی پیرته باندې کې کور دی درته وې او استاد سیب چې تاسو خو هم دلته وړ لوی ژوند تیر کړی دی بیا د پیښې د لحاظه استادې که دا ارټ دا کلتور دا ثقافت دا اجرا دا مرکه بدرګه د منځه لاړو کم زیان به وکړي زمونږ نوی کل کم تاوان به وکړي شکریا ده کوم دلته راغلی خوشحاله ډېر زیاتې چې تاسو دا خپل کلتور او خپل کلچر دا خپل زاړه سیزونه د خلکو ته وښي او هغوی د دې سیزونو نه خبر شي هر کله چې هر یو کام چې دی د خپل کلتور ایر کړی نو هغوی ورک شوي دي ختم شوي دي هغوی بیا دنیا په مخ باندې نه دي پاتې شوي نو همدغه وجه ده چې موږ له دا کشر کوله په کار دي چې د دې سیزون نه ځان خبر کړي او دا به هم ستاسو په ذریعه باندې خبرې کړي دې سیزون نه او تاسو دا کوم کوششونه چې کوي دا ډېر زیات ګټور کوشش دی موږ خوشحاله
خدای خو به تریګ نه کنه خدار ته وای کا گاجی چر دی شتنوم دره دی دا گدی دا دته گدی وای دره دی د پاره وی چر د غاړو نه سوځي ماړه خرابې نه دا پړی خراب نه کی پړی بیا نو زی گاجی گدی وته نیو ها دی پړی د سنوم وای دته چک وای دته چک وای دا گدی دا دا چک دی دا گدی چې دا سټوکې غونی لاندې ته دښوي دا لړګې دی بیا دنه پکې ویښت دی ها او ویختری پکې خو ویختری پکې ها بیا پر پاسه کپڑا دا کپڑا دا او دا کندی دا کندی دام بیرای دا دام بیرای ته تاسو وای بیرای دا خا دام بیرای دا او دا پیتل دی ها دا پیتل دی دستر گو ته دا چا چول دی دا را پاس سر تړونه دا کپڑے خا سر تړونه دی دا لاندې دی کولی دی دا کولی دی دا سر پر تاسو دا چوي دا دینه پر تاسو چوو دې کولې پنی بیا دې نه ګرځي ها چیرې د پدې نور دنیا ته توجه نه لګا خلک وته ښکاری بیا ها قدرمنو دې ته پنګریزه کې اوس دانه خلک و چې ټو بی فوکس چې په خپل ټارګټ باندې فوکس شي دا کولې دې یار ته دې و جنا چې دا اخو دې خو اهری غیر این نو دې به خپل کار نه کوي او دې خلې ته بوته او شای چې هغه دې به کوري وي هغه دې کې نه چوي تاسو او دا څه دې دا سپګم کې چوتا دا پیزوان خدا پیزوان دې او هو چرګې وي پیزوانی کړه پیزوان هغه هم هغه دا پوزه کې بڼه اوټوم به ها ها او به داسې شه ده دا تانګ دی ایت تان وي دا سره پاري تانګ دا وطن یو ها ان بیا غوې نه ګیری کې دا چکی ها چکی نه ګیری کې ها رازا کیمرمن دی لګروس پراشي لته خو نه وي کنه ودره وکا تا ودره دې ته سوې کا کا دیتا دیتا ګندای وي ګندای ها دا دا د کمې لرګینې د کمې ونی بکیان نه جوړه خدای بکیان نه جوړه دلته د تاسو دوه بوټانې خېری دا ولي دا مونږ ډیره پرخې دا کته نزی ها لرګې کته نزی چې دا اوس پنه پوری نه دی غوې کو پوسه کو دا سره لګې کو پوسه خدا به دا خرابې سید او دې شي تاسو نو مې کا کا جی دیتا دا ډول دی دا ډول دی دا ډول د اوس پنه مخ کې نه جوړیږي کدا اوس د اوس پنه شو دی مخ کې وای مخ کې جوړ شې دی ها مخ کې فوید لرګیو حاول به ډول د لرګیو اوس دا اوس پنه ته ترته ختم شون بیا د اوس پنه او دې تاسو نو مې دیتا دیتا چکلې وای دیتا چکلې وای دی کې او شې لغه ته سپې وای سپې کا کا جی هغه کم دیتا دا سپې ولې وای دا درمونو دا سپې دې سپې دا ډیر پاره دی کنه ها چې ډایرکټ پروست باندې نزی ها یعنی سپې چې چرته غب کین ولته غلب به په خپل ځای ودریږي یا سړیا خدای ته سپې ز کوي او دا به چې شه ده کاکا جی دا چې راغله ها لټ دې ته وای لټ او بیا دې ته ډول کی وای دا بیا ست دا بیا ست دا او دا لوټ کې څه شي ته وای لوټ کې دا کړي دا لوټ کې دی او دا چې شه ده دا بایر دی خدا بایر دی ولاندې دا غټ تال غوند چره دا ټول بایر دی کنه بایر کې راځي خدا بایر کې راځي یعنی دا ټول عمل دی او د دینه د وبو به زی او داسې په بخور کې غو داسې سلسله روانه یو لندن والا یو دنا والا ها دا د وبو به یې په اړه بار کې چې ها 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 قدر منو دا تاسو کاته رښتیا خبره خدا دا اکثر په دې باندې خبره کوم او په دې باندې ډیر لوی ډیبیټ هم کې دی شي دا نه یوازې زمونږه دلتا خلک راشي پټو ته بخور کې بلکې دا یو انتهایی جسمانی ایکسرسایز دی په دې غوي په سبا یو سړی په سی وو چوکا به ولور کولا نو دې غوي به نور منډکړه الته به یو بل لوټ کې ور وو او وبو بل لاړې رالی د دې وبو د شړپاره د دې غوي د کندې د ټنګاره او بیا شاته به بسیدا ذمہدار روانو نو درخ پو کشاره د هر څه چې راغوند کې د دین جون جوړ شي د دین سکون جوړ شي خلک لګیا دي فارم هاوس کلچر ته واپس رالو اغه جونګړې خوخه لاټینې راځون کړي د دې وجه صدا چې د انسان روح سکون غواړي او سکون یوازې نه یوازې په ارګانیک زونو کې دی چې چرته بوساړه ولاړی چې چرته دغه سی غوي چې چرته بوتاوه جوړه شوی چرته زمنګ پټي چرته زمنګ جونګړي الته انسان ته سکون ملاويږي د پرمختګ د غزغل چې خلک ماده پرس کړو خلک د رښتونه لری کړو خلک د روایتونه لری کړو خلکو ځانو بیلو نفسیاتي بیماران شو سوسایډ ډیر شوې خودکشي ډیر شوې سایکالوجیست او سایکیټریک ولی را پیدا شو چې داسې ماحول ختم شو دا ماحول را ژوند کول دي خلکو له ژوند ور کول دي خلک د امن سکون او ورولې په طرف باندې بوتل دي د مانیرینا د دغه ارټنا دغه نننې ولاګ پایترسي افسر افغان ته اجازه ترا کوي لوی الله پامن